السلام علیکم زه ایمالیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ اوسئ د JavaScript د کلاس 14مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو if else if statement باندې خبرې کوو نو زه مخکې لکه څنګه چې تاسو مخکې څو ویډیوګانو کې وکتل چې موږ به یو کنډیشن چک کوو د چک کېدو نه وروسته چې هغه ټرو راتلو یا فالس راتلو هغه ته په کتلو به موږ سره یو سټیټمنټ رن کېده او هغه کوډ به ایگزیکیوټ کېده اوس کچیرته مونږ غواړو چې یو کنډیشن چک کړو له هغه نه وروسته که چې ریزلټ لاسته نه راځي بل کنډیشن چک کړو که هغه هم فالس شي بل چک کړو همدغسې تر هغه تر څو چې کوم نتیجې ته نه یو رسېدلي تر هغه پورې مونږ چیکینګ وکړو نو مونږ کولی شو د if else if statement نه کار واخلو چې څونه هم مونږ غواړو مونږ کولی شو مختلف سټیټمنټس چک کړو تر څو کوم څه چې مونږ غواړو هغه لاسته راوړو نو دا هم هماغه if سټیټمنټ ده مونږ سره چې دلته هم مونږ کنډیشن چک کوو خو دلته یو کنډیشن نه چک کوو هغه زمونږ ضرورت ته په کتلو سره چک کیږي چې څونه غواړو هغومره مونږ چک کولی شو نو دې چې کوم سټرکچر دی مونږ سره if لیکو او کنډیشن ګورو که چېرته دا کنډیشن ټرو شي نو دننه به دلته مونږ سره یو سټیټمنټ پرنټ کیږي احیانا که چېرته دا مونږ سره ټرو نشي فالس شي نو دلته به مونږ یو بل کنډیشن چک کوو د else if په نوم باندې مخکې مونږ else ووي او else کې به مونږ باډي خلاصو هغه کې به مونږ یو سټیټمنټ ورکوو خو اوس دلته مونږ else سره if هم لګوو او دلته مونږ یو بل کنډیشن چک کوو که چېرته دا ټرو شي نو دلته به مونږ سره دا سټیټمنټ پرنټ کیږي که چېرته دا هم مونږ سره فالس شي نو آخره کې به مونږ سره else وي او هغه else به مونږ سره پرنټ کیږي او یا به هم د دننه چې کوم کوډ ده هغه به مونږ سره ایگزیکیوټ کیږي دا else if چې هر څونه وغواړو مونږ کولی شو چې واخلو او خپل کنډیشنز پکې چک کړو نو که چېرته تاسو ته مثال درکړم نو دلته تاسو ګورئ مونږ سره مارکس دی 90 اوس غواړم لومړی کنډیشن که چېرته مارکس زیات ول 90 څخه نو مونږ سره د پرنټ ډاکومنټ ډاټ رایټ دا اګریډ دی که چېرته دا فالس شي نو دلته به یو بل کنډیشن چک شي else if او دلته به ولیکل شي چې مارکس لوی وي له 80 څخه نو دلته به مونږ سره یو بل سټیټمنټ پرنټ کیږي چې هغه مونږ سره د بي ګریډ پکې لیکل شوی دی او که چېرته دا دواړه فالس شي نو آخره کې به مونږ سره else پارت ته راځي او دلته به مونږ سره یو میسج پرنټ کیږي چې ډاکومنټ ډاټ رایټ او ته په سی کټګوري کې راځي نو دغسې چې څونه هم مونږ غواړو کنډیشنز چک کولی شو د هغه ته په کتلو سره خپله پرېکړه کولی شو نو زه ایډیټر ته او دغه عملا ګورو چې څنګه کولی شو له دې څخه نور مزید کار واخلو نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې یم HTML بیسیک کوډ دی له هغه نه علاوه سکرپټ ټیګز دي مونږ سره چې دلته به مونږ خپل د JavaScript کوډ کوو نو زه راځم دلته یو ویریبل اخلم د مارکس په نوم باندې او دې کې زه سټور کوم 90 نمرې زه راځم چې کوم if که چېرته مارکس زیات او یا هم مساوي و له 90 سره نو دلته به راشي او ورته به ولیکل شي ډاکومنټ ډاټ رایټ او دلته به موږ میسج پرنټ کوو چې مطلب دا که چېرته زمونږ دغه مارکس چې کوم ویلیو سټور ده دا 90 وي او یا له 90 نه زیات وي نو موږ سره به دا میسج پرنټ کیږي که چېرته دا فالس شي یعنی 90 نه زیات نشي او یا هم 90 مساوي نشي نو دلته موږ یو بل کنډیشن چک کوو نو د هغه لپاره لیکو چې else if هغه نور څه بیا هم قوسونه اچوو قوسونو کې یو بل کنډیشن لیکم ورته چې مارکس زیات وي او یا هم مساوي وي له 80 څخه نو دلته به موږ سره چې وکړي ډاکومنټ ډاټ رایټ به بیا هم ولیکل شي او دلته به ډاکومنټ کې موږ سره چې پرنټ کړي بي ګریډ به پرنټ کړي نو اوس به زموږ کار داسې وي چې لومړی به دلته کتل کېږي که چېرته مارکس له 90 نه زیات یا مساوي نو دا به پرنټ کېږي که دا نه وي دا فالس شي موږ سره نو بیا به راځي دا به چک کوي که چېرته دا هم موږ سره فالس شي نو دلته راځو یو ځل بیا هم else if لیکو یو بل کنډیشن چک کوو ورته وایي که چېرته مارکس زیات شو له 80 څخه او یا هم مساوي و له 80 سره نو دلته به موږ سره یو بل سټیټمنټ پرنټ شي ډاکومنټ ډاټ رایټ او دلته به ولیکل شي چې سی ګریډ که چېرته دا هم موږ سره فالس شي او دا هم نه وي نو دلته موږ یو بل هم کولی شو جوړولی کوم څونه چې ستاسې خوښه وي څونه کنډیشن چې تاسو چک کول غواړئ تاسې کولی شئ مثال دې لیکم چې مارکس زیات وي له 80 څخه یا هم مساوي وي له 80 سره نو دلته به موږ سره یو بل سټیټمنټ پرنټ کېږي ډاکومنټ ډاټ رایټ وبخئ او دلته ورته لیکو چې ای ګریډ مثال او که چېرته دا هم موږ سره فیل شي نو دلته به موږ سره یو else پارت چلیږي او دې کې به بیا هم موږ سره همدغه میسج پرنټ کړي چې ډاکومنټ ډاټ رایټ او دلته به ورته ولیکو you are failed
ته ناکام شوي. نو دا هغه کنډیشنز دي چې مونږه کولای شو د اف ایلس په واسطه تر سره کړو. ګوره دلته مونږ یو ویریبل واخلو د مارکس په نوم، د کې مونږه سٹور کو نوي. اوس راځي کنډیشن چک کوي کچیرته مارکس یعنی دغه نوي زیات وي یا مساوي وي له دې نوي سره، نو دلته به مونږ سره پرنټ شي چې ا. خو کچیرته دا فالس شي نو را به شي دا بچي کی. کچیرته دغه مارکس زیات وي یا مساوي له اتیاو سره، نو دلته به مونږ سره بي پرنټ شي. کچیرته دا هم صحیح نه وي نو بیا به راشي لاندې به وګوري ایلس اف. کچیرته مارکس زیات وي یا مساوي له ویاو څخه، نو مونږ سره به سی پرنټ شي. کچیرته دا هم نه وي نو را به شي دې کنډیشن ته، دا به وګوري ایلس اف مارکس زیات وي یا مساوي له شپېتو سره، نو دلته به مونږ سره ای پرنټ شي. او کچیرته دا یو هم صحیح نه وي نو اخر کې به مونږ سره ایلس پرنټ شي او ایلس کې به ولیکل چې یو آر failed. نو زه دا سیف کوم نو چې راشو د براوزر ته ریلوډ کړو، تاسو ګورئ دلته موږ سره ا پرنټ شو. ولې پرنټ شو؟ ځکه چې دلته موږ سره مارکس کې 90 ده او 90 د 90 سره مساوي ده. که احیانا زه راشم دا 90 کم کړم، مثال نه هاتې کړم، سیو کړم او راشم ریلوډ باندې کلیک کړم، نو تاسو ګورئ چې موږ سره بي پرنټ شو. بي ولې پرنټ شو؟ ځکه دلته راغی لومړی وکړو چې آیا مارکس له 90 سره مساوي دی یا لوی دی ترې، چې بي کتو نه مساوي او نه لوی، نو دا باډي موږ سره بیخي سکپ شو. راشو راغی لاندې دلته وکړو چې آیا مارکس یا نه هاتیا له 90 له اتیاو څخه زیات دی که مساوي دی، نو دا له اتیاو څخه زیات نو موږ سره هلته بي پرنټ شو. کچېرته راشم او دلته ورته اویا ولیکم، زه دا سیف کړم، سیف کول نو راشم ریلوډ کلیک کړم، تاسو ګورئ موږ سره دلته سی ولیکل شو. سی ولې ولیکل شو؟ ځکه چې دا هم موږ سره فیل شو، ځکه دلته هم موږ سره 90 نو بیا اتیا نه هم سره مساوي نو، خو دلته موږ سره اویا سره دا اویا مساوي راغی. خو کچېرته راشم 55 لیکم، زه دا سیف کړم او راشم ریلوډ کلیک کړم، نو ګوره تاسو ته ولیکل چې یو آر فیلډ، یعنی ستا نمرې چې دی له پشپېتو نه کم دی، نو دې خاطر ته ناکام شوې. نو موږ کولی شو د الف سټیټمنټ څخه په دغه طریقې سره کار واخلو. څونه کنډیشنز چې موږ سره وي هغه موږ کولی شو وار په وار چک کړو او هر یو چې زموږ په کار وي هغه ته په کتلو سره سټیټمنټ ترلاسه کړو. خدای دې وکړي چې پر موضوع پوه شوي اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولی شئ ماله کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.